دلته حکومت څومره پاملرنه کوي شاعرانو ته یا ادب ته؟ شاعران حکومت خو شاعران پیژني نه چې څوک دي، هیڅ هم نشته. هنرمن هم د دې وطن کې غرق دی، شاعر هم غرق دی، او د وطن هم تباه دی. چې د چا شوق وي شاعرۍ طرف ته ادب طرف ته راتلل غواړي، هغوی ته څه پکار دی بیا داسې حالاتو کې؟ شاعري شوق نه وي، شاعري دغې حالاتو باندې چې ته څومره ودرېدی دی پورانی باندې ودرېدی او په جوړښت باندې خوشحاله شوې، دغې نه شعر جوړېږي. بل اخري ته پوښتنه دا کوم چې زیاتره که موږ نور ملکونه وګورو هلته شاعري په مینه کېږي، په محبت کېږي. دلته زیاتره شاعري چې کوي هغه د امن حوالې سره کېږي، درد پکې څه وجه ده؟ نورو وطنونو کې امن دی نو هغه صرف د مینې خبرې کوي. دلته کې امن نشته، دلته کې به د دماکو د ډزو د ټوپکو د تورو د نیزو خبرې کېږي. د دې ځای شعر به بدلې، چېرته ګودر نه وي هلته کې به د ګودر ټپې څوک څه ووایي، سندرې به څه ووایي. چېرته چې بام نه وي نو هلته کې به د بام سندرې او ټپې څوک څه ووایي. چېرته امن وي هلته به د مینې سندرې وویل شي. هلته خو موږ له حالاتو نه نه یو سره وزګار، د جنګ نه، د دماکو نه، د اپریشنونو نه بلا خبرې دي. کم اورېدونکي دي هغې ته صرف یو څو شعرونه ډالی کې مننه وایي. اورېدونکو ته به یاره څه ووایم، ماته زوړ شعرونه به ټول یاد هم نه شي، خو دغه شعرونه به ورته ووایم چې ګله شر او شور له نږدې مه ورځه، یا بچې اور له نږدې مه ورځه، پلار به مې ویل ته خپل سبق وایه، لو مه کوه لور له نږدې مه ورځه، مور به مې ویل، مور به مې ټوپک ته ګوته ونیوه، دغې سړي خور له نږدې مه ورځه، خور به مې ویل پام دورانی په نیت، روري د چا کور له نږدې مه ورځه. ډېره لا ډېره ډېره مېرم.